بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظیفې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او باد ساته. الله تعالی مو دار غم ار مصیبت اور درنه په منو حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزت مندو، نن د جمعې مبارک ورځ دا، چا چې درود شریف په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نه ویلی نو هغې دې په نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندې درود شریف وایي. زما درخواست دارې چې وایي په نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندې درود شریف، ځکه چې څوک یو پیره درود اولولي الله جل جلاله په هغه باندې لس رحمتونه نازلوي. بہرحال زما عزتمندو، نن د یو نوې وظیفې سره ستاسو خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه د جمعې په ورځ باندې خاص وظیفه ده. او که د جمعې په ورځ باندې چا نه پاتې شي نو بیا په بله ورځ باندې هم کولی شي، لیکن بهتره د جمعې ورځ ده. او که د جمعې نه علاوه څوک په بله ورځ باندې کوي نو هم یې کولی شي، لیکن زیات بهتر د جمعې په ورځ باندې را. او زما عزتمندو، دا وظیفه د انا لله و انا الیه راجعون وظیفه را. څنګه چې تاسو ته معلومه ده زما عزتمندو، چې انا لله و انا الیه راجعون دا هغه الفاظ دي چې خلک یې د تکلیف په وخت کې، د مصیبت په وخت کې لولي. او څوک چې د تکلیف او مصیبت په وخت کې دا الفاظ وایي، الله جل جلاله داغوی هغه تکلیف او داغوی هغه مصیبت اسانوي. نو په دې وجه باندې زما عزتمندو، هر کله چې چاته تکلیف وي، چاته پریشانی وي، یا د چا یو حاجت وي او هغه پوره کیږي نه، یا څوک بیمار وي، بیمار ښه کیږي نه، نو په کار دار زما عزتمندو چې هغه د دې ورت زیات کوي. دا د سورتی بقره 156 نمبر آیات ته، یعنی یو سل شپږ پنځوستم نمبر آیات ته، او پورا آیات هم نره بلکې د آیات صحیح سره. نو زما عزتمندو، که چرته تاسو د انا لله و انا الیه راجعون وظیفه کول غواړئ، نو اول په دې خبره باندې ځان پوه کړئ، که چرته ستاسو حاجت وي، حاجت پوره کیږي نه، نو هم دا وظیفه د هغې دپاره کولی شي. چې بېشکه موږ د الله یو، الله طرف ته ورګرځېدونکي یو. مطلب دا دی چې یاره دا مصیبت په ما باندې الله راوستی دی، او الله تعالی به زما دا مصیبت ختموي. دیسیس ته حاجت الله تعالی زما راوستی دی، او الله تعالی به زما دا حاجت پوره کوي. دا حاجت درس دی، که د روزګار دی، که د کاروبار دی، که د نوکرۍ د پاره دی، که دغه شان د رشتې د پاره دی، که بله یو مسله ده مقدمه کې د کامیابۍ د پاره، د اولاد د کامیابېدو د پاره. نو زما عزتمندو، د هر سیز د پاره د دې وظیفه کولی شي، خو په شرط د دې باندې چې دا الفاظ ټیک وي، او دغه شانتي عقیده دې برابر وي. بعضې خلک وایي یاره موږ ډېرې وظیفې وکړې لیکن اثر یې ونه کوم. یو ورور وایي چې یاره ما د این نعتو نقل کوثر وظیفه وکړله لیکن ما د هغې فایده ونه لیده. نو اکثر الفاظ خلک غلط وایي. د سورت کوثر اخیری آیات ان شانیک هو الابتر، نو خلک وایي ان شانیک، شانیک نه دی یا نه ده، دغلته کې حمزه دی ان شانیک. نو الفاظ غلط ویلی شي، د هغې په وجه باندې بیا هغه کار ونه شي، نو بیا خلک ګیلې کې یاره موږ ځان ستړی کو لیکن موږ ته څه فایده میلاو نه شوه. نو زما عزتمندو، زه خو اول تاسو ته دا پیغام درکوم چې چا هم د الله رب العزت د کلام پاک یو حرف ولستو، نو د یو حرف په بدله کې الله جل جلاله د لس نیکۍ ورکوي. دا خو ستا دی، که چرته تا دا ووي چې یاره ما ته خو هیڅ هم میلاو نه شو، نو دغه نیکۍ ممکنه ده چې ضایع شي در نه. دا مه وایه وایي ډېر څه ما ته میلاو شو، خو چې رقم حاجت د پاره مې کړې وغه حاجت مې لا تر اوسه نه دی پوره شوی، الله تعالی دې هغه هم پوره کړي. ان شاء الله پوره کیږي، و ضرور به پوره کیږي. د الله رب العزت کلام چې تا لوستی دی، د الله رب العزت د کلام په برکت چې تا دعا غوښتلې ده، ولې به چې دی ستا حاجت نه پوره کیږي. بهرحال زما عزتمندو، د جمعې مبارکې ورځې باندې څوک د دې ختم کول غواړي یا په بله ورځ باندې، نو د دې ختم طریقه داره چې درې پیرې به درو شریف وایي. چې کله دې درې پیرې درود شریف ولوستو، د هغې نه بعد به بیا دا انا لله و انا الیه راجعون مختصر الفاظ دي. زما عزتمندو، دا به 1000 مرتبه ووایي، 1000 مرتبه به دا ووایي. د هغې نه پس به بیا دوه رکعته نفل وکړي. چې کله دې دوه رکعته نفل وکړل، نو که دغه کې ته دمه کې، اوبس کې، خوراک سکا کې، چا سره خبرې اترې کې، نو کا بیا دوباره چې دی شروع کا انا لله و انا الیه راجعون. نو زما عزتمندو، دا بیا زر مرتبه ووایه او دوه رکعته نفل وکړه. دغه ټیم کې ته چا سره خبرې اترې کول غواړي، چا سره خبرې اترې کې، نو کا. او زما عزتمندو، بیا دغه شانتي په درېمه پیره باندې زر پیرې انا لله و انا الیه راجعون وایا، او بیا ورپسې دوه رکعته نفل وکړه د خپل حاجت دپاره، د خپل مشکل دپاره، د خپل مصیبت دپاره، د خپل ضرورت دپاره، د خپل مقصد دپاره.
دا الله رب العزت نه دعا وغواړه، ان شاء الله الله رب العزت پر دغه دعا ضرور قبول کی. اوس یو ورور دی یا یو خور دا غوي چې دا درې زره پیری ز پورس کې نه شم ویلې، یعنی ماته ګران د ماته تکلیف ته، نو زما عزت مندو زر پیری خو ویلې شي، زر پیری به وی یو ورځ ادورا کا ته نفل وو کې خپل حاجت د پاره به دعا وغواړي، او بیا په سبا باندې به هم زر پیری وی دورا کا ته نفل باخره کیو کی او دعا به وغواړي، او په درېم ورځ باندې به هم زر پیری وی دورا کا ته نفل باخره کیو کی او دعا به وغواړي. نو زما عزت مندو یا خو دا یو درې واړو ورځو دا وظیفه په یو ورځ باندې، یا د یوې ورځې دا وظیفه په درې ورځو کې، څنګه چې تاسو ته اسان وي هغه شانتي وکړي، لیکن د دې وظیفې په دوران کې بچا سره خبرې اترې نه کړي. ما خو تاسو ته وی چې کله دې زر پیری وي بیا دې دوه رکعته نفل وکړل، د هغې نه پس که ته چا سره خبرې اترې کې یا دمه کې، نو کولی شي د هغې نه پس چې دی نو بیا وکړه، او که نه ته دمه نه کې او ډارې کې وي نو ډارې کې ویلی شي، او که نه وایي چې زبې سوال وي نو سوال هم ویلی شي. لیکن دا یاد ساته که نن دې د ورځې وکړه دا وظیفه، نو سبا به هم د ورځې کې، او که نن دې د شپې وکړه نو سبا به هم د شپې کې، بل ورځ به هم د شپې کې. په دغې طریقه باندې زموږ عزتمندو د انا لله و انا الیه راجعون وظیفه وکړي. الله رب العزت به هم ټولې پریشانۍ ختمې کړي، ټول مشکلات به هم الله تعالی حل کړي، او ټول ضرورتونه به هم الله تعالی پوره کړي ان شاء الله. عزتمندو الله تعالی مو همیشه دپاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او باد ساته. موږ له اجازت راکړې میلاوي کوو ان شاء الله راتلونکي روزې په ویډیو کې. د لوی الله په امان.